خوږې که زما یو ساعت هېرېږي او راواړوي د خوبه ډکې سترګې راته وایي ته ورشه که نه وګوره چې شین دی که ورېږي. باران سره یادونه یې بل شانتې راورېږي خبرې یې خوږې که زما یو ساعت هېرېږي او راواړوي د خوبه ډکې سترګې راته وایي ته ورشه که نه وګوره چې شین دی که ورېږي. نظم به ویمه د نظم د مخکې یو څو شعرونه دي چې د خوشحالو د ښایستونو او رنګونو باران د خوشحالو د ښایستونو او رنګونو باران نن راورېږي په مکیز او په نازونو باران او خدایه په مونږه د رحمت باران راووروه خدایه په مونږه د رحمت باران راووروه اخر تر کمې به وي دا د وحشتونو باران او زمونږ په کلي کې د ځمکې نه اسمان پلځي د جړاګانو اسویلو او ماتمونو باران او دا یو سړی دی چې په دې نوحه نوحه ماحول کې شعر دی عطا صاحب ته ډالۍ وي چې دا یو سړی دی چې په دې نوحه نوحه ماحول کې ټپه ټپه ګرځي راښکي کړي د سازونو باران. د نظم عنوان دی د لولکو په چم کې شوکي د رنګونو کیږي. د شپې او ورځې تسلسل ختمیږي ساه ورکوي سپوږمۍ د تور او د ستورو هم ځلا مدهم ده ځمکه اسمان ځان ته راکاږي د مدار اوځي اوبه الوځي او هوا ګوره په ځای تم ده ساړه ساړه اسویلي خیږي د لمبې د خولې نه د پورتنور هم دې منظر ته ګوره سترګه نم ده وجنې نه خو قتل عامې د خوبونو کیږي د لولکو په چم کې شوکي د رنګونو کیږي. رنګ د دنیا ښکلا د رنګ خو د ژوندون نښه ده په کائنات کې د ذرې ذرې د شتون نښه ده رنګ د وصال د سحرخیزې قصې ژبه هم ده رنګ په زیړي مازدیګري کې د بیلتون نښه ده رنګ د کردار او د عمل ګورې هنداره هم ده رنګ په جامې د چاپېرچل کې د بدلون نښه ده رنګ ترجمان دی پرې شناخت د نسبونو کیږي او د لولکو په چم کې شوکې د رنګونو کیږي.